حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی د امام مہدی رحمت اللہ علیہ په باره کې کتا سو چرته د دنیا په هر اطراف کې امام مهدی چې کله دی دنیا تراشي نو تاسو ورته ځانونه راورسوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ابدال د شام چې دا ډېر فضایل راغل دي او الله جل جلاله دا ابدال په شام کې پیدا کړل دي د شام هغه بهترین ابدال چې خپل نام نه ظاهري ځان خلکو ته نه خي چې موږ هغه ابدال یو دا ابدال با د حضرت امام مهدی رحمت الله علیه په دور کې راشي امام مهدی رحمت الله علیه چې کله دنیا ته راځي خلکو د ځان روایت مشهور کړل دي چې غلط دي امام مهدی رحمت الله علیه په باره کې به فرشتي اعلان کوي دا روایت ټیک نه دي الله رسول صلی الله علیه وسلم خپل امت خبرداري چې دا به د مدینه منورې نه چې کله التبا چا خلیفہ پات شي خلق په باچای باندې جګړه کې شهزادگان دا د مدینه منورې نه را روان شو مکی معظمه ته براشي رسول اقدس صلی الله علیه وسلم فرمایي د مقام ابراهیم او د کعبه په درمیان کې په دې زګین کې به خلق او پیجنې نو خلق براشي او د امام مهدی سره بیعت کوي اگر چې امام مهدی بدا چغوي چې زما سره بیعت مکوي ابره باچای نه تختی لیکن خلق به او پیجنې او خلق به پس روان شي هغه باچای او دور به الله دومره د انصاف نه ډک د حضرت امام مهدی رحمت الله تعالی علیه چې حضرت امام مهدی رحمت الله علیه په دور کې با غریب او مالدار کې څوک فرق نشي کولای دومره انصاف بس مکه تور کې چې صادر پس انسان ویسي غریب انساني دومره مال بور تور کې دومره مال بور تور کې چې داغه غربت به ختم شي اوبره مازیګر د سحر په ټیم کې د منځ اهتمام کوي لګیا وي خلکو ته جمع ور کوي په دمشق کې په دغه دوران کې به حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام د دمشق د جامع مسجد په مناره باندې د پرشتو په وزرو باندې حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام بلا سونه مبارک خودي زمکه ته تشریف راوړي د الله نبی مون تعقیدی خودل دي عیسی علیہ الصلوۃ والسلام نه يهود قتل کړل قران دا فرمایي وما قتلوا وما صلبوا نه پانسي تخیجول دي عیسی علیہ الصلوۃ والسلام بل رفعه الله الیه اللہ کریم خپل طرف ته حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام اوچت کړل عیسی علیہ الصلوۃ والسلام با پدی امت کی تشریف راوړي الله اسمان ته اوچت کړل اهل سنت والجماعت اولنی عقیده او نظریه دا حضرت عیسی علیہ الصلوۃ والسلام الله اسمان ته ژوندې اوچت کړل عیسی علیہ السلام په قیامت ته نږدې د حضرت امام مهدی په دور حکومت کې زمکه ته تشریف راوړي عیسی علیہ السلام با په باب لد باندې دجال قتل عیسی علیہ الصلوۃ والسلام با فلیتزوج پدی امت کی بوادم کئی د عیسی علیہ الصلوۃ والسلام بارکی عقائد و جہان فرمائی ویولد له د حضرت عیسی علیہ السلام با اولاد ام پیدا کیگی کله چې عیسی علیہ السلام زمکه تراشی امام مهدی رحمت اللہ علیہ با د سار په وخت کې مسجد جامع مسجد کی ولاړی خلکو ته جمع اهتمام کئی منستبزان تیاری عیسی علیہ السلام برا خوشی اللہ نبی صحابہ ته فرمائی کیف انتم اذا نزل فیکم ابن مریم کله چې ابن مریم را خوشی حضرت امام مهدی با خلق ته منز اهتمام کوي منز ته تیاری کوي عیسی علیہ السلام ته فرمائی حضرت راشي تاسو مونږ ته جمع را کوي تاسو مونږ ته منز وکي عیسی علیہ السلام به فرمائی نه ستا شرافت ده تکرمت الله هذه الامه اللہ دی امت ته عزت ورکړل حضرت عیسی علیہ السلام امام مهدی ته فرمایي حضرت تاسو جمع ته وړاندې شئ حضرت امام مهدی با منظر کوي جمع ور کوي عیسی علیہ السلام بعد هغه نه بعد تعقب شروع کوي د دجال تعقب شروع کوي دجال به قتلای په باب لد باندې د مسلمانانو جماعت جوړ سرای د الله نبی فرمایي تا قیامت زما د امت یو جماعت بلګیای په حق باندې به جهاد کوي جنگ بکئی
حضرت عیسی علیہ السلام سره به دغه جماعت مرګستیا کوي د عیسی علیہ السلام په ملګرتیا کې په باب لوط باندې دجال کم چې غټ دجال دی هغه عیسی علیہ السلام قتل کوي مسلمانان به حضرت عیسی علیہ السلام سره ورسره عیسی علیہ السلام به دا کارونه کوي بیا به عیسی علیہ السلام 45 کالو پوری زندگی اړي د 33 کال په عمر کې دنیا نه الله اوچت کړل او عجیب خبره دار کله چې مکه ته عیسی علیہ السلام راشي حضرت عیسی علیہ السلام په دې امت کې وادم وکي د عیسی علیہ السلام اولاد بم پیدا کیږي او 15 کالو پورې به عیسی علیہ السلام حدیث مبارک کې راځي په دې مکه باندې داسې د عدل حکومت کوي یو غریب بن نه پاتې کیږي عیسی علیہ السلام به د هر انسان مدد کوي عیسی علیہ السلام دجال قتلی تا آخر کې با حضرت عیسی علیہ السلام د رسول اقدس روزه ترازی د نبی علیہ السلام مبارک روزه نه با رسول الله تبارک سلام کوي حضرت رسول الله علیہ السلام جواب ور کوي زما نبی فرمای زما خواطبا حضرت عیسی علیہ السلام دفن کیږي ورځ د قیامت با د ابو بکر عمر په درمیان کې ما عیسی علیہ السلام د قبر نه پاسو عیسی علیہ السلام با زما د نبی د روزه نه پاسی دلته یو نقطه ذهن تاچیل دی رسول اقدس فرمائی روایت کی راضی اللہ نبی فرمائی ز ابو بکر عمر حضور علیہ السلام حضرت ابو بکر صدیق حضرت عمر فاروق زمان نبی فرمائی زمان په جسم کې یو خاور لیدل تاسو درب قرآن اوچت کئی اللہ کتاب وی منها خلقناکم وفیها نعیدکم دکمی خاورینا انسان مات پیدا کړی آگے خاوری تا ما تو واپس کڑائی لیکن میں خاوری نستا وجود پیدا دے آگا خاوری کی بستا وجود دپن کی گی اللہ نبی فرمائی زا ابو بکر عمر رب العالمین دیوی خاوری پیدا کریو کتاسو خیال کڑائی رسول اقدس فرمائی ما بین بیتی و منبری روزت من ریاض الجنہ زمادہ قبر مبارک چی دے دا منبر نوالا زمادہ دے کمرے دا عیسیٰ دا جنت باغی چدا تاسو خیال کړئ د نبی جسم رب العالمین د جنت د خاورې پیدا کړل امتی نبی کی فرق داده نبی علیہ السلام جسم مبارک رب د جنت الفردوس د خاورې پیدا کړل بلکې دا زمونږ د عقیدې حصہ ده د حضور علیہ السلام جسم مبارک رب العالمین د جنت الفردوس نه پیدا کړل د باقی انبیاء کرام جسم رب العالمین د جنت نه پیدا کړل د امت جسم رب العالمین د زمکه د خاورې نه پیدا کړل نبی علیہ السلام جسم مبارک جنت الفردوس د خاورې پیدا ده وجه دارم زما په جسم خوله راشي د دې خولې نه بدبو راځي نبی علیہ السلام په جسم خوله راشي د جسم نه خوشبو ځي زما په لاړو کې بیماری پرته ده رسول الاقدس صلی الله علیه وسلم په لاړو مبارکو کې شفا پرته ده زما په سترګو خوب راځي زما ظلم ودکیږي زمان روح پرواز کوي کله چې نبی په بستر سملی د نبی علیہ السلام سترګې پټیږي لیکن زلی یخي وجه دارا د جنت صفت داده کله چې جنت والا جنت تلار شي سترګې به پټیږي لیکن پزله باندې به خوب ناراضي غفلت بنئ په دنیا کې د نبی جسم الله د جنت الفردوس د خاورې پیدا کړل دی وجنا رسول اقدس پسترګو مبارکو خوب راضي لیکن د نبی علیہ السلام فضل مبارک خوب ناراضی زمان نبی سترګې پټې دي ملائک ورتران دو جماعت په ملائکو کې دي یو جماعت داوي حضور علیہ السلام ته خبر ورکي بل جماعت ورته وای نه نبی علیہ السلام ودده یو جماعت ورته جواب ورکي د دې پیغمبر سترګې پټې دي د داس لایخ ده دوه جماعت ټیک وای یو جماعت د دې وجه وای نبی علیہ السلام ودده هغه وای د پیغمبر جسم دنیا کې ده دنیا کې تکاوت ده در پسترګم پردادا در پسلماندم پردادا خوب پراغله بل جماعت ورته وای نه اگر کده حضور اقدس جسم پسمکه کې ده لیکن نبی علیہ السلام جسم مبارک
د انبیاء جسم رب د جنت د خاورې پیدا کړل د جنت خمیر پکې پروت دی دیو جی خبر ورته ورکړي د سترګې پټې دي د زړه یخ دی دوه ملائک اجتهاد کوي ځم ټیک وای نبی علیه الصلاۃ والسلام ودده د ملائکو کلام اوري سترګې پټې دي زړه یخ دی د طویل شي د نبی جسم مبارک بیا وره جسم نبی علیه السلام جسد مبارک رب العالمین د جنت الفردوس نه پیدا کړل د باقی انبیاء جسم رب د جنت نه پیدا کړل د امت جسم رب د زمکه د خاورې پیدا کړل نبی علیه السلام فرمایي د انبیاء جسم د جنت د خاورې پیدا ده عیسی علیه السلام نبی ده د عیسی جسم د جنت نه پیدا ده رب کے قرآن فرمائی قرآن کے رب فرمائی منها خلقناکم وفیها نعیدکم ومنها نخرجکم تارتا اخرى ما د دې خاورې پیدا کړی په دې خاوره کې به دفن کېږي زما جسم رب د دیر د خاورې پیدا کړی دا به د دیر په خاوره کې دفن کېږي ستا جسم رب د دیر د خاورې پیدا کړی دا به د دیر په خاوره کې دفن کېږي د پنجابي جسم رب د پنجاب د ځمکې پیدا کړی دا به پنجاب کې دفن کېږي د عربي جسم رب د عربو د ځمکې پیدا کړی هغه د عربو په ځمکه کې دفن کېږي لیکن د نبی جسم رب د جنت نه پیدا کړی د جنت په عیسی کې به خښېږي عیسی علیه السلام جسم مبارک رب د جنت د خاورې پیدا کړی دی وجه نه عیسی علیه السلام زما د نبی روضې ته سلام کوي نبی د سلام جواب ورکوي زما نبی فرمایي زما څه قبر کې خواته به دفن کېږي وجه دا ده د نبی جسم د جنت د خاورې پیدا دی د جنت په عیسی کې دفن دی د عیسی جسم د جنت د خاورې پیدا دی د نبی علیه السلام خواته د جنت په عیسی کې دفن کېږي څلور قبرونه سره دی په یو کې صدیق اکبر دی دویم کې فاروق اعظم دی دریم کې حضور اقدس دی څلورم کې عیسی علیه السلام دی زما نبی فرمایي کله چې په ورځ د قیامت زه خپل قبر نه پاسم عیسی علیه السلام به زما سره ابو بکر به یو طرف دی عمر به بل طرف دی که خیال نظام وکړئ حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هغه انسان دی په کومه لار چې عمر ځي په هغه لار شیطان نه ځي د پیغمبر خواته د باندې عیسی علیه السلام هغه نبی دی عیسی علیه السلام شیطان نه دی مسخ کړی عمر هم شیطان د عمر نه یره کوي شیطان په هغه لار نه ځي په کومه لار چې عمر ځي شیطان د عمر نه یره کوي شیطان د عیسی نه یره کوي یو صدیق دی صدیق آیډل د حضور علیه السلام دی یو عمر دی عمر آیډل د عیسی علیه السلام دی دا یو نکته ده که تاسو چېرته په دې غور کړئ زما نبي فرمایي عیسی به زما قبر ته سلام کوي زما سره به په ورځ د قیامت کې یو ځای باسي عیسی علیه السلام به دنیا ته راځي عیسی علیه السلام به د رسول الله شریعت دنیا کې عام کوي لیکن دا جمله زموږ ذهن ته نه راځي ارے وجه څه ده زموږ ذهن ته دا جمله نه راځي عیسی علیه السلام مور بیبي حضرت بیبي مریم علیه السلام په دنیا کې الله د بیبي مریم د پاکی خیٹنا پاک بچے سی کولے نہ مریم بی بی شیطان مسح کلڈا نہ عیسیٰ علیہ السلام مسح کلڈے بی بی مریم دنیا نہ تلا حضرت بی بی مریم نکان نہ دا کری دا بی بی مریم انعام سدے دا بی بی مریم دا خیٹنا آغا بچے پیدا دے کہ امت محمدیہ پکم وقت کے دا اتنی پساد شکاری آغا وقت کے دا بی بی مریم سوئے عیسیٰ علیہ السلام با دنیا ترازی دا رسول اللہ شریعت با عام کئی اسلام بنا بسکئی قرآن کے اللہ فرمائی وَإِنَّ مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ کم سرے ایمان نراوڑی حساب اور سجن کئی دا امت جماعت بد عیسیٰ علیہ السلام پہ ابتدا کی حضرت بی بی مریم علیہ السلام زویب دنیا درازی دا رسول اللہ شریعت پہ عام کئی پہ دنیا کی بنا یہودی پریدی پہ دنیا کی بنا نصرانی پریدی دا محمدی مصطفیٰ شریعت پہ دنیا کی عام کی کله چې عیسی علیہ السلام دنیا ته راغی د نبی علیہ السلام شریعت عام کو دا هغه بچی دی چې دا بی بی مریم د خېټې پیدا دی بی بی مریم په دنیا کې پاک زنانه ده دنیا نه تله بی بی مریم نکاح نه ده کړې الله په ورځ د قیامت بی بی مریم ته انعام ورکوي د امت محمدیه مور به جوړوي پر رسول الله به ایمان راوړي
حضرت بی بی مریم په ورځ د قیامت پر رسول اقدس صلی الله علیه وسلم باندې د رسول اقدس صلی الله علیه وسلم په نکاح کې برازي ایمان خو پیار چا راول دی بلکې دلته بس یو جمله وایم قادیانه ملعون پاسی خپل جواب کې وای خلکو ته وای آیا د رسول الله شریعت لبا د موسی د شریعت نه خیر غواړي عیسی علیه السلام راځي مال او قادیانی د موسی علیه السلام د شریعت نه خیر نه غواړي حضرت عمر فاروق د تورات نسخه را خسته ده زما د نبی خواته راغی زما نبی دوی دا د تورات نسخه ده د هغه تلاوت شروع کو نبی علیه السلام خاموش ده رسول الله رنگ بدل شو ابو بکر عمر توي وا عمره د رسول اقدس رنگ بدل شو حضرت عمر وي رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد نبيا عمر فاروق ته پته ولګیدا پیغمبر مخ بدل شو پیغمبر ته غسر انا زمانه بي ورته فرمای عمره یاد ساته حضرت موسی عليه السلام کله دور کې ژوند دی موسی هم زما ابتدا کړی وي مطلب دا تورات منسوخ دے بلکہ قرآن کی رب فرمائی لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم زمان نبی پوارا کی دویم مقام کی رب فرمائی ثم جاءکم رسول رب دا موسیٰ وعدالی موسیٰ کسا دور کی مصطفیٰ راگے تب ایمان امراولی موسیٰ کسا دور کی مصطفیٰ راگے تب مدد ہم کے عیسیٰ کسا دور کی مصطفیٰ راگے ایمان با امراولی داغ مدد با ام کے ادم کستا وقت کی مصطفیٰ راگے ایمان با امراولی مدد بے ام کے داود کستا وقت کی مصطفیٰ راگے ایمان با امراولی مدد بے ام کے سلیمان کستا دور کی مصطفیٰ راگے ایمان با امراولی امداد بے ام کے دہر نبینا رب العالمین واداخلی ستاد دور کی محمد مصطفیٰ راگے ایمان براولی زمان پا نبی باندی ایمان انبیاء را ولڈے زمان دا نبی دا نصرت وعدے کلڈا امت دے تاکید ور کلڈے کہ مصطفیٰ راگے قرآن خود ٹول داوئی ارے یہود اوائے تاسو دا مصطفیٰ پا وسیلہ باندی دعا غخت اللہ نسواراو تاسو دا مصطفیٰ پا وسیلہ باندی دعا غخت اللہ بیا تاسو ولی منکری گئی وکانو من قبلو یستفتحون علی اللذین کفرو کلبچ دا اوسو خزرج سا دا بنو قریسا دا بنو قینقا دا دی قبائلو جنگ راگے دیو زمان دا نبی پا وسیلہ دعا کولا کلچ مصطفیٰ راگے یہود پسد و درید عیسائیان پسد و درید ایمان رام نور ہر نبی رقبل امت نو وعدالی کستا دور کی مصطفیٰ راگے تب ایمان امراولی مدد پہ ام کے بلکہ زبط تے جملہ ہوئی در رسول اقدس علیہ السلام زوی وفات شو حضرت قاسم کله چې حضرت قاسم رضی الله تعالی عنہ وفات شو نو مشرکان خوشحالی کوله کافرو چې دا نبی دنیا نه لاړ شي د نارینه اولاد بالغ دنیا کې پاتې نشو چونکه میشن زوی چلی کتا سو خیال کړي یو مدرسه جوړه پلار کړه مسجد کې پلار درس ورکړي کله چې بچي علیم شو دا پلار دنیا نه لاړ وس هغه بچی را لګي د بناتو مدرسه د بنینو مدرسه د الکانو جوړي یا دا بچی دنیا نه لاړ د دغه سړي د انوسه زده د زوی کله چې دا وخت راغی هغه پسې د بناتو مدرسه هم جوړ کړه دلته یو سوالیه جمله ده پلار میشن جمعاتو د بچی میشن ورسه یو مدرسه شو نو سه چې راغی ورسه د بناتو مدرسه جوړ کړه د پلار میشن بچی مخ کې بوته د بچی میشن نو مخ کې بوته نو سه را لګي د نیکم میشن بوجي کافر ویلو د مصطفی نارینه اولاد هغه بالغ نشو په دنیا کې پاتې نشو کله چې محمد مصطفی دنیا نه لاړ شي د میشن به ختم شي کافرو دا خوشحالي کوله اللہ قرآن کی جواب ورکی ما کان محمد ابا احد من رجالکم محمد مصطفیٰ پتاسو کی دنارین بالغ سڑی پلار ندے ولیکن رسول اللہ داخو رسول اللہ دے رسول اللہ مانا صدا دد شاگردان موجود دی اب ددم مشن مخیبوزی اب ددم مشن چلی صحابہ کرام مراد دی رسول اقدستا رب العالمین 1,24,000 صحابہ کرام ورکل دی
یو جمله دلته زما ذهن ته راځي 2 लाख نه زیات انبیا دي 1 लाख کم و بیش 24,000 انبیا دي زما د نبی صحابه 1 लाख کم و بیش 24,000 دي نبی نمائنده خدای صحابی نمائنده مصطفی دے نبی پزمک باندې د رب نمائندگی کوي صحابی پزمک باندې د محمد نمائندگی کوي نبی نمائنده د رب دے صحابی نمائنده د محمد دے سمره نمائندگان چې د رب دي سمره نمائندگان د محمد دي د رب نمائنده آدم دے د محمد نمائنده ابو بکر دے د رب نمائنده نوح دے د محمد نمائنده عمر دے د رب نمائنده ادریس دے د محمد نمائنده عثمان دے د رب نمائنده صالح علیہ السلام دے د مصطفی نمائنده حضرت علی دے بلکہ زیو جملہ پدی زگین کیوما د رب نمائندگان مختلف دی مختلف علاقوں تراغل دی دخل کو طبیعت مختلف دے رب ورطا مختلف نمائندر علی گلے ہر دور تا رب نمائندر علی گلے ہر قوم تا رب پل نمائندر علی گلے در رب نمائندر نبی دے زمان نبی چی رب رالی کی دا صرف دا خاص علاقے نبی ندے دا صرف دا عربو نبی ندے دا دا عربو ام نبی دے دا دا عجمو ام نبی دے دا دا مشرق ام نبی دے دا دا مغرب ام نبی دے دا دا شمال ام نبی دے دا دا جنوب ام نبی دے پتہ دا نبوت دروازہ ختم دا دا مصطفیٰ بعد بلنوے نبی دنیا تراتلو والا نشتا دیو جنہ دا میشن ام دے دا محمد نمک کے انبیاء راغل دی ہر نبی او علاقے تراغل دے ہر نبی پہ وقت کی نبی دے کلے چی آغا نبی و پات کی گی داغا پا زیبان دے رب بل نبی رالی گی کلے چی آغا نبی زمانہ ختمی گی رب پا بل زمانہ کی نبی رالی گی کلے چی دا محمد دور راغے محمد اخیرین نبی دے ددن بعد بل نبی دنیا تراتلو والا نشتا دیو جن دار مشرق ام نبی دے دار شمال ام نبی دے دار مشرق ام نبی دے دار جنوب ام نبی دے دار ہری علاقے نبی دے دار ہری زمانی نبی دے دار تا قیامت نبی دے دار شان خیالم کرے رب ہری علاقے تا آغشان نمائندر علی کی سنچر خلق طبیعت دے لیکن کلے چی زمان تا نبی نمبر راگے ستا نبوت عام دے دعوت تمام ازمکی تسی نبی پروا بنکے نبی پکر بنکے زتا تا نمائندہ در کوما کچر تا سخ خلق دی ستا نمائندہ در عمر پشان دے کچر تا جمال والا خلق دی ستا نمائندہ صدیق اکبر دے کچر تا نرم خلق دی ستا نمائندہ عثمان دے کچر تا رجنگ خلق دی ستا نمائندہ علی دے کچر تا علم والا خلق دی ستا نمائندہ ابن مسعود دے سنچ مان نبی رانے کا زمان نمائندگانو کی حضرت سلیمان پقاہت والا دے ستا نمائندگانو کی ابن مسعود پقاہت والا دے زمان نمائندگانو کی حضرت موسیٰ جلال والا دے ستا نمائندگانو کی حضرت عمر جلال والا دے زمان نمائندگانو کی حضرت ابراہیم جمال والا دے ستا نمائندگانو کی حضرت صدیق جمال والا دے زمان نمائندگانو کی حضرت شمعون جہاد والا دے ستا نمائندگانو کی حضرت علی جہاد والا دے سنگ چه زمان نمائندہ دس استا نمائندہ صرف دان ندا نبی ستا پر آتلو نبوت ختم دے نبی تا زمان آخرین نمائندے کلے چه تا دنیا ترالی ستا پر آتلو باندی زمان نمائندگی ختم دا تا دنیا ترالی زمان نبوت ختم دے تا دنیا نلالی ستا نمائندگی ختم دا ستا پر آتلو نبوت ختم ستا پتلو صحابیت ختم بیاوایا جسے رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جل جلالہ دے کفارو تے جواب ورکی تاسو آئی چی دا زویو پاچو ارے ما خودتا نمائندگان ورکل دی دا میشن دا پارا لازم خبر ندا دا بچیرہ پاسی دا میشن شمال تا ورسی دا میشن جنوب تا ورسی دا میشن مشرق تا ورسی دا میشن مغرب تا ورسی ما دا صحاب ورکل دی حضرت عمر فاروق پیکم محرم الحرام باندی خپل جسم پیش کردے دا نبی مشن عام کردے حضرت امام حسین خپل جسم پیش کردے دا نبی جسم عام کردے دا نبی مشن عام کردے حضرت صدیق اکبر خپل تمام عمر دا نبی پمیشن قربان کردے حضرت عثمانی غنی دا نبی علیہ السلام پمیشن باندی خپل جسم پیش کردے دا غم مشن کامیاب کردے مادت صحاب اور کردی صحابہ کرام دمرور کردی سمرچ پزمک باندی
ادم نوالا تر د مصطفی تراتلو پوری زمانه ما اندگان را غلی زما میشنی دنیا ته خو دلله د مصطفی نوالا تا قیامت پوری د مصطفی میشن با د شاګردان صحابه کرام خوري کافران اعتراض کوي کافران را پاسي اعتراض کوي بلکې دلته یو جمله تبل بلکہ یو طرف تا کافر اعتراض کئی کافر دعوی دا مصطفیٰ نارینا اولاد پا دنیا کی پاتی نشو ارے اغا بالغ نشو محمد مصطفیٰ پا زندگی باندی زوانی توان نرسیدو کلچ دا نبی دنیا نلارشی دا مشن بم لارشی صحابہ کرام سرم یو فکر شو اللہ قرآن کی وی دا مصطفیٰ نارینا اولاد دنیا کی پاتی نشو منخو مصطفیٰ فل پلار گانو نبی علیہ السلام تا رب العالمین قرآن کی ہوئی خپل صحابہ تا صلوار کا ولیکن رسول اللہ یو نبوت دے یو ابوت دے اگر کا ابوت ختم شو نبی علیہ السلام نبی علیہ السلام نسلی اولاد دنیا کی نشتا لیکن نبی علیہ السلام روحانی اولاد دنیا کی شتا رب کافرو تے جواب ورکی کافرو یاد ساتھی زمان دین نبی اولاد دنیا نسی نارینا اولادی دنیا نلال لیکن درشتہ نبو بھیدا درشتہ دا امت سے نبوت دا یو ابوت روحانی دے یو ابوت نسلی دے حضرت آدم علیہ السلام زمان پا نبی ایمان راول دے کم انسان چھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دا کلمہ بھیلا آد نبی علیہ السلام روحانی اولاد دے کمن نظر وکو حضرت آدم پا نبی علیہ السلام ایمان راول دے نسلی پلار آدم دے رسول اللہ اولاد دے لیکن روحانی پلار محمد دے اولاد آدم دے نسلی پلار نوح دے اولاد مصطفیٰ دے روحانی پلار مصطفیٰ دے اولاد نوح دے نسلی پلار حضرت ابراہیم دے مصطفیٰ اولاد دے دینی پلار حضرت محمدی مصطفیٰ دے حضرت ابراہیم اولاد دے عیسیٰ علیہ السلام مخیرہ غلے عیسیٰ علیہ السلام زمان پا نبی ایمان راول دے نبی علیہ السلام روحانی پلار دے حضرت عیسیٰ علیہ السلام روحانی اولاد دے نبی علیہ السلام روحانی پلار دے حضرت موسیٰ علیہ السلام روحانی اولاد دے نبی علیہ السلام روحانی پلار دے 1,24,000 انبیاء روحانی اولاد دے داغیو اصحاب ایمان راول دے ارے کافرو تاسو دعوائے نبی علیہ السلام اولاد دنیا نلال دا آخر نبی دے دنیا تراغلے نو اولاد وہ دا نبی دنیا کی نو دلکل مویلے کی دا خو آخر نبی دے ما پیدا کرے نو دا اولاد وہ دا آخر نبی دے دا با دنیا نا لارشی کم انسان چی دا کم موی دا روحانی اولاد دے دا خو رسول اللہ دے کہ دنیا کی دے و کنا دے دنیا کی نو اولاد وہ دا با دنیا نا لارشی خلق بکل موی خلق بختم نبوت وی دا روحانی اولاد دے کافر خوشاری مکوی دا صحابت دنیا نا لارشی دا مشن بنا کامشی وخاتم النبیین اللہ فرمائی دا خاتم النبیین دے تا قیامت کم انسان کل موئی اد رسول اللہ روحانی اولاد دے روحانی اولاد دے نبی علیہ السلام دنیا کی نو خلقو کل مبیلا دا خو آغا نبی دے دنیا کی نو اولاد وہ دا آغا نبی دے دنیا نبلارشی دنیا کی بنائی اولاد بئی اللہ کا پیرو ترا سے عجیبہ قسم جواب ورکر چازے ہیں چرازے عیسیٰ علیہ السلام زمان پا نبی دا مخی نے ایمان راول دے قادیانیانو تاسو خلقو تدعوائی چی دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم ندیو خیرات غواری موسیٰ علیہ السلام دا قوم نا خیرات نغوارو عیسیٰ علیہ السلام پر رسول اللہ علیہ السلام ایمان دا مخی نے راول دے ہر نبی پی راول دے نو ہر نبی زمان دا نبی مختاج دے اولی بے نہیں راولے زمان نبی تا نبوت ملاو بیزاد دے عیسیٰ تا نبوت ملاو دے دار مصطفیٰ پا ذریعہ باندی دے نبی علیہ السلام نبوت بیزاد ملاو دے تاسو تبا ذہن کی سنگ رازی یو توئی بیزاد یو توئی بالعرض حضرت قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ دا ختم نبوت تشریح کئی چاچے قاسم نانوتی ویلے ندے اب پاسی دلے
اعتراض کړل یو توي بالذات یو توي بالعرض کدا سو خیال کړي نور رڼا راوي پزماکه باندې لګي زمکه ترنام ملاو دا د زمکه رڼا خپل نه دا زمکه ترنام ملاو دا د پزریه د نور ملاو دا کله چې نور راخاره شي پزماکه رڼا لګي کله چې نور پنا کیږي د زمکه نه رڼا پنا شي رڼا واپس لاړ شي نور کې د نن نوځي دغه شان نبوت ده زمکه ته چې رڼا ملاو دا د نور نه ملاو دا نور ته چې رڼا ملاو دا دا رڼا بذات ملاو دا زمانه نبی ته نبوت ملاو ده دا بذات ده څنګه د نور رڼا خپل دا دغه شان زمانه د نبی نبوت خپل له انبیاء ته نبوت ملاو ده بالعرض ده څنګه زمکه ته رڼا د نور نه ملاو دا دغه شانتي تمام انبیاء ته نبوت د رسول الله نه ملاو ده زمانه د نبی مثال د نور ده د تمام انبیاء مثال د زمکه ده زمکه ته رڼا ملاو دا د نور نه ملاو دا نور ته رڼا د خپل ذات د وجه ملاو دا زمان نبی ته نبوت د ذات د وجه ملاو ده تمام انبیاء ته چې نبوت ملاو ده دا زمان د نبی په ذریعہ ملاو ده انبیاء ته حسن ملاو ده ز مصطفی په ذریعہ ملاو ده یاد ساتي حضرت امی عائشہ شیر وای لواهی زلیخا لو رأینا جبینه لاثرنا القلوب بالقطع على الايدي د مصر زنانو د حضرت یوسف شکل مبارک ولیدو الله سونه کټړو کزما مصطفی لیدلی وای زونه به کټ کړی وای په جسم مو خیال کړی په جسم کې یو لاس ده جسم کې یو پدا جسم کې یو سر ده جسم کې یو لادا جسم کې یو سله ده سله طویل شي مرکز باقي جسم طویل شي شاخ د حضرت یوسف علیه السلام حسن چې یوسف ته ملاو ده یوسف شاخي نبوت ده محمد مرکزی نبوت ده په جسم کې سله مرکزی نبوت ده لاس شاخي جسم ده سله مرکزی جسم ده کله چې حضرت یوسف ولیدو یوسف شاخي نبوت ده دی وجنا هغه د مصر زنانو خپل لاسونه کټ کړو که مصطفی لیدلی مصطفی مرکزی نبوت ده زلم مرکزی جسم ده بیا یې زړونه کټ کړي ولی دان کې بدلی دان آن کې بدلی آنک کله چې شاخي جسم ولیدو شاخي نبوت ولیدن شاخي جسم لاسونه کټ کړو او که مرکزی نبوت محمد لیدلی وای نو مرکزی جسم عائشہ و زلونه به کټ کړي شیر جب سمجھ میں آئے گا تو پتہ چل جائے گا دیو جن قادیانے دی خوشحالی نہ کئی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اغه د موسی د امت نو خیر غواړي نه عیسی ته نبوت زما د نبی په